د میډیا چې ما د رول کوم خبره وکړه، زما سره بخزمان یوسفزی صاحب ناست دی. بخزمان، تاسو ته هرکلی وایم. هغه نه صرف دا چې د جرنلیزم ډپارټمنټ استاد دی، بلکې د جرنلیزم د استاد کېدو نه مخکې په ډېر کم عمرې کې چې دی، هغه د پرنټ او الکترانیک میډیا مختلفې تجربې کړي دي. اینکر هم پاتې شوی دی، کالم رایټر هم پاتې شوی دی، د هغې نه علاوه په ریډیو باندې هم کار کړی دی، د سکرین نه مخکې هم کړی، شاته هم کړی دی. هغوی به راته لږ هغه کریټیکلی به چې یاره د میډیا رول څه دی، په هغې به راسره خبره کوي. تاسو خبره کوله چې ډېره مهرباني ول، خو په دې مونږ مخکې هم ډېره خبره کړې دي چې زمونږ د میډیا پرابلم دا دی. تاسو ویل چې پروپاګاندا د دې کار دی کنه انفارمیشن ورکول دي. د دې کار بالکل انفارمیشن ورکول دي، خو اوس هغه کار پروپاګاندا جوړ شوی دی. دا هغې ډېر ریزنز دي. یو خدا دی چې مینجمنٹ لیول باندې هم پرابلم شته دی، د میډیا چې کوم مینیجرز دي هغې په لیول باندې هم شته. بل مونږ خلکو لا یو داسې ایجنډا سیټ کړې ده چې که هغه سټف مونږ هغې ته نه ورکو نو بیا زمونږ پروګرام نه کتلی کېږي، بیا ریټنګ نه. یو خدا خبره ده. بل دا ده څنګه چې کرنل صاحب خبره وکړه چې مونږ اوسه پورې دا فرق ونه کړی شو چې صحافي څوک دی، اینکر څوک دی، او انالیسټ څوک دی. او بل دا ده چې مونږ په خبر کې ګوره یو کس چې کوم دی، د هغه ډیګري د دوه درې چې د هغه جالي ختلې ده، په هغه به نواز شریف ته وایي چې دی کرپټ دی، جالي دی، اندازه ولګوي. نو مونږ په صحافي کې، یو خو مونږ په صحافي کې او په اینکر کې فرق اوسه پورې ونه کړی شو. بل هغه خلک تاسو چې کوم طرف ته اشاره کولی، داسې نور بې شمېره خلک تاسو په دې شیشو باندې ګورئ، څه په وټ ایور ریزنز باندې هغوی راځي، نو هغوی خپل خواهش نه خبر جوړوي او خلکو ته به داسې انفارمیشن ورکړي چې زما ذرایع ماته دا وایي، او زما اوس خبره وشوه او فلاني ځای کې، هغه د هغه خواهش وي. خو چونکې هغه سره یو خوله ده، یو شیشه ده، ورسره یو مایک دی، هغه د خلکو هم هغه نریټیو جوړ شي. خو د بریک نه مخکې چې دی، یو خو پکې داسې دی چې هغه څه پکې د جازونو مالکان دي، په انکارانو کې قیامت پکې راوړي. یو چې دی هغه ته ډاکټر قیامت وایي، لکه هغه چې دی قیامت راوستې و اندازه ولګوي. سوشل میډیا خو ایشو جی دا ده. یو خو پرابلم دا دی چې هر چا په لاس کې دا اویلیبل ده، ګیجټ سر چاته ابل میکسیمم یوت چې کوم دی، چونکه فیسیلیټي دا غي دا کوي. او تاسو ته دا هم پته ده چې دا وخت زمونږ آبادۍ ډېر زیات تعداد چې دغه یوت دی، نو هغوی چې یو خبره کول شروع کړي، نو هغې نه اخره کې یو نریټیو جوړ شي. د مین سټریم میډیا پرابلم دا دی، کله چې موږ د میډیا خبره کوو، نو موږ سوشل میډیا هم هغې کې شاملو، نو موږ یو چېرته د میډیا رول ښه دی یا ښه نه دی. زه دا دواړه بیل ګڼم، او بیل یې ځکه هم ګڼم چې بعض اوقات خو داسې چې سوشل میډیا چې دا مین سټریم میډیا ته فیډ کوي. داسې ډېر ایشوز شوي دي ریسنٹ پاسټ کې چې هغه په سوشل میډیا باندې راشي، یا په ټویټ کې څوک یې ټویټ کوي، هغې نه بیا یو هغې باندې اکشن هم واغستلی شي او پراپر یو کار وشي. ډېر داسې خبرونه شته، ډېر داسې مثالونه هم شته. موږ په هغې باندې اکاډمیکلی سټډی هم کړې ده چې هغه فیک وي. یو اینکر یا یو صحافي هغه به راواخلي، هغه به چونکې پاپولر شوي، د ورځې به هغې باندې په زرګونو لایکس راغلي، یا به ریټویټ شوي، هغې باندې به خبره هم وکړي، بل به هم کنځي، عزته به هم کوي، الزام به هم پرې ولګوي، خپل د زړه بړاس به هم وباسي، که چاته څه پرسنل غوسه یا به هم وباسي. اخره کې پته ولګي چې دا فیک ته خدای کې بیا دومره اخلاقي جرأت نشته چې دا بیا تردید وکړي چې یاره هغه پرون چې موږ کومه خبره کړې وه، یا نن موږ کومه کړې فلاني پروګرام کې، دا غلطه وه. نو بیا دومره اخلاقي جرأت پکار دی. نو د یو خو ایډیټوریل کنټرول تاسو خبره وکړه، بل دا دی چې یو کس صحافي وي که نه. جی صحافي دا تاسو خبره وکړه چې دو نمبر خلک، نو چې صحافي وي، چې هغه د یو سیستم نه تیر شوی، هغه د خبر نه هم خبر وي، هغه د امپیکټ نه هم خبر وي. دلته خو همدغه خلک دي، څوک په څه طریقه، څوک په څه طریقه راغلي دي، د ریټنګ دپاره څوک ښکلی دی، د چا سره تعلق دی، څوک چې دی نو چاته څه بل څه خدمات ورکوي، نو هغه راغلی دی، یا اینکر دی، یا انالیسټ دی. خپل خواهشات چې دی هغه د خبر په شکل کې خلکو له ورکي، او خلک هم ځان سره میلاو کړي، خلک په تمه وي چې د پاکستان سبا کنی، نو بل ورځ خو قیامت خامخا راځي. داسې انکاران هم شته چې هغه تاسو واورئ، هغوی بیچاره زه چې سهار پاسمه نو پاکستان خو به نه وي. بالکل یاره، زه سوات ته تلی وم کنه، او څلور ورځې هلته کې ټي وي او داسې زمتونه ده، ماشا ده، خو دنیا چې ډېره ښایسته ده، هغه شکل هغه رنګ مو دغه چې تاسو زه چې کلي کوم چې لکه هلته خو چونکې دا فیسیلیټیز نشته، نو زه ټي وي ګورم، سرکاري ټي وي چې زه ګورم، نو هغه داسې په آرام به وي، نه بلډ پریشر به هم په ځای وي، هېڅ ټینشن به نه وي. دلته دا څه دي چې بیا موږ د برداشت نه، هغه سرکاري ټي وي چې دی، نو هغه خو اوس هغه دومره سلو پاتې شو یا سره له خوب ورولي کنه، نن وک آرام ورته کنه جی، دل خوب دل بلډ پريشر هم نه دا پډر دی. نو تاسو په میډیا ته خبره کوله جی، لکه ډېر ملکونه د میډیا په حواله به دا خبره وکړي چې میډیا له په خبر کې، په خواهش کې، په ایجنډا کې، په پروپاګاندا کې، په نظریه کې او بیانیه کې فرق پکار دی.
د چا په ایجنډا باندې عمل نه دی کول په کار ټیک شو موږ له پیسې په کار دی چینل هم چلول دی خو موږ د جلسې جلوسونه مخو موږ د پیډ کانټینټ سم مخو خو موږ د دې په مینیفیسټوز باندې خبره وکړو چې د مینیفیسټو دا د دا او په غیری د ډیبیټ کو او خلک دې پریدو چې دې کې کم یو نریټیو تاسو خوخته کم تاسو اټریکټ کوي هغه ته تاسو ووټ ورکړي صحیح مینیفیسټوز نشته جی مونږه پولیټیشنز چې کوم دي کینډیډیټس ایز ا پروډکټ مونږه خایو په کار د چې مونږ د غي په ایديالوجیز باندې خبرو کو د غي په هغه جواب دی کو چیرې د وبو مسله در دي حل سره سره هغه خلکو ته مخامخ کینو جی او سپریم کورټ وی دغه بده جوړو ما د کلابر ډم بده خبرو کوم او خلک سوري جی خلک دغه ته چې مونږ دا مسله د دې د پرستا سره سهل له د وبو د پرتا سره سهل ایجوکیشن د پر د بیروزګاری د پر یو اوپن فارن پالیسی سره د ډیفنس پالیسی سره د افغانستان سره بس کې انډیا سره بس کې خبر وکړي خبر به اخري خبر وکړي.